السلام علیکم افغانستان بنډار د نجیبې سره فرې ته ما نن ډېره غټ کمیس راغوستی غریبه خوراکي څنګه ښه خوند کوي یار ډېر ښایسته دی ماشاءالله ډېر ښه کوي خو تا سره به یو کس در سره راوړي یا زه خپله داسې ګورې سټایل دی دا ډېر ښه خوند کوي څنګه یې فرې ښه یې جوړه په خیر یې شکر دی بیخي ته خپل جوړی خدای دې وکړي چې ټول لیدونکو الله هم جوړ روغ او خوشحاله او لیدونکو تاسو ته معلومه ده چې نن ایوبي صاحب زموږ میلمه دی او د هغې عکس موږ له تاسو سره د بنډار انسټاګرام او فیسبوک پاڼه باندې شریک کړی تاسو کولی شئ د ایمیل د لارې د بنډار @television.com د لارې خپلې پوښتنې خپل نظرونه له موږ سره شیر کړي او زه به د خپرونې په منځ کې زما د بنډار انسټاګرام او فیسبوک اکاونټ ته هم او ستاسو پوښتنې به په هغې کې زه شاملوم خو فعلا زه غواړم چې ولاړه سم اشپزخانې ته وګورو چې نن یلدا موږ کله داسې میلمانې شه خاص میلمانې نه بیا یلدا چې ده که نه هغه بیا ډېر له کنجوسۍ نه کار اخلي ولې یعنی بیا داسې شی پخوي چې کمو پیسو کې راځي اوس نه پوهېږم دا وایي چې مزدي خو ډېر یا دا وایي خاص میلمانو ته نارمل شی خوند ورکوي ولې چې هغه خاص شیان روزانه خوري همیشه نو بس غوړي ځکه خوري نو په دې وجه دا ډېره هوښیاره ده ماشاءالله په دې وجه او صبر صحیح ده یلدا جان سلام سلام نجیبه جان خوش آمدی خودت خوش آمدی یک سلام به تمام بیننده عزیز آرزو میکنم همیشه خوشحال و سرحال باشین دوست عزیز من امشب خواستم به شما امشب شام یک کچالو با طعم نانا یعنی کچالو با نانا آماده کنم یک دفعه میریم کارتش میبینیم بعد از میایم سر طرز تهیش صحبت میکنیم کچالو او نانا لازمه مواد کچالو 1 کیلو 60 افغانی زنجبیل پودر 1 قاشقه دنیا 1 دسته 10 افغانی رب 2 قاشقه کورکمن 1 قاشقه نانا 2 دسته 60 افغانی مسته 1 پیاله 10 افغانی شه او اوس یلدا جان پوښتنه وکړو دا څه شی پخې د تم کچالو با نانا کچالو بنانا نانا ډېر ښه دي نانا چې ده هغه صحت دپاره ښه د معدې دپاره ډېر زیات ښه دی نه جلد دپاره ډېر زیات ښه دی او کچالو خو بیخي ډېر ښه دي او چې څوک په ډایټ باندې ستا دپاره نه دي ښه کچالو یا زه 2 کیلو باید نورم کم په دې وجه باید برای دوست عزیز تخم‌پزی روغن میندازیم کچالو رو مثل چپس وارد توتا میکنین کچالویتون سرخ میکنین بعد از یک توشیده کاغذ یا یک اخبار چیز در زیرش میبرین که تا می روغن کی در خود کش کرده روغن شغل از بین ببره بعد از اینجا دوست عزیز بانجرمی داریم بانجرمی رو مغزش میگیرین خلال میکنین ایرام یک گوشه میمونین روغن تخم‌پزی پس کم میکنین 1-2 قاشق روغن زیاد نمیندازین پس یک کچالویی که سرخ شده اضافه میکنین نیم قاشق زردچوبه میندازین نیم قاشق تخم گشنیج میندازین نیم قاشق مصالحه قرمه نیم قاشق نمک نیم قاشق مرچ و 1 قاشق رب این خوب مخلوط میکنین بعد از اینجا دوست عزیز سیر دارین سیر تراشک نمیکنین سیرم تو توتا میکنین که زنجفیل اگه پودرش باشه هم میشه اگه خود زنجفیل باشه چی بهتر زنجفیل هم از تراشک میکشین این مندازین وادی آخر کار بانجرمی که خلال کردین مندازین از نانا ریزه میکنین مندازین 1-2 عدد مرچ تازه مندازین این به مدت 10 الی 5 دقیقه دم میمونین بعد از قوری میکشین دوست عزیز در ماست که دارین در ماست شبت مندازین دوست عزیز همراه نان گرم نوش جان میکنین این بر کسایی که زیاتر چپس خوش دارن زیاتر کچالو خوش دارن میتونن که از این تمام استفاده کنن یک دفعه مزهش ببینن و بار شاید پخته کردن و امشب امی غذا رو که پخته کردیم با وکیل صاحبم نمیتیم کلش به فریا میتیم که یکم ذره چاق شوه یا اقلا نمی وزن کالا رو خوب برده بود بله خو فارسی نمیفهمم ما ویلې مې دا ټول دا چې پخې مې دا به ټول هغه ته ورکې فریاد وکړي چې فریاد دومره وزن خو واخلي چې دا کالي خو ځان سره خپله وړی سي کالي خو زه خپله وړم راځه ستاسو کېږي ما در باندې بیا خوښ نه یم چې راونه غورځېږي په دې کې فیسبوک خواته ځم یو کمنټ هم په خپرونه کې شاملوم او بیا به د دمې خواته ځو او دا پاسورډ د دې آیپیډ څه اوکی ښه صحیح ده سپین زلمی سلامونه را لیږلي دي موږ ته ډېر وعلیکم السلام په فیسبوک باندې او لیکلي دي زه ستا بنډار هر وخت ګورم ستا لپاره ان د شپې ډوډۍ هم نه خورم او مای ګاډ او نن شپې که مې یاد کړې ډېر به ښه کار وکړې نو زه که د یاد کړم نه فاریه به د یاد کړي فاریه لږ یاد کړه د فیسبوک خو سپین زلمی نوم دی سپین زلمی ډېر تشکر ستا څخه د کمنټ څخه د کتلو څخه او غواړو چې ته هم داسې روزانه ګورې او نور چې ټول دوستان دي هغو ته مو هم ریکمنډ کړي هغه اوس هم ډوډۍ پاته کوي ویټ به لږ نورمل پخوا کې ورسره لیکلي دي داسې غلي غوندې د خپله شمېره به راواستئ شمېره خو بالکل نه سي استول کېدلی ولې چې دا خو نو که شمېره داسې په فیسبوک واستول سي خو فضول کالز به راځي نه نو دی کولی سي چې راسي پروګرام اټینډ کړي زموږ سره ولې نه نو چې شي اوس پښتون سپین صاحب
سپین زلمی صاحب نه تکلیف خو نه کې رانسې ګوره دې خپرونې ته هغه کس راځي چې لاسته راوړنه ولري نو هغه غریب چې ته په تکلیف کوي او عوام یې کې داسې نمبر په دغه غواړي نو هغه به نه هغه په دې نمبر نه غواړي ښه صحیح ده نه ورکو نمبر دا راته وایي چې ستا خپل افغاني کالو سره څومره مینه ده زما دومره زیاته ورسره مینه ده چې په مطلب ماډلینګ کې که ماته څوک وایي چې ته په کوم رنګه ډرس کې خوښه یې چې انټرنیشنل لیول باندې نو زه به ورته افغاني ډرس ریکمنډ کوم بلکل ښه او همدې سره دمه اخلو د مینې وروسته راځو نو زموږ میلمه به له موږ سره یې هغې سره بنډار لرو دمه واخلو بیا بېرته راسان کېږو بنډار له نجیبې سره یو ور بیا شراغلاس خپرونه بنډار له نجیبې سره او وایي چې بنډار نو زه همیشه دا خبره کوم چې په دې بنډار کې باید ټول اوسیږي او دا بنډار زما کوشش دی چې په افغانستان کې د هر مسلک د خلکو سره اوسیږي او د شمې په ورځ مې کوشش دی چې د سیاسي خلکو نه هم څوک خپرونه کې ولرم دوی مې همیشه په خبرونو کې لیدلي دي د دوی ویډیوګانې مې لیدلي دي جذباتي بیانونه مې لیدلي دي او نن په خپرونه کې چې افغانستان ته راغلی یم چې زه بل تلویزیون کې هم موږ کوشش کوو چې دوی میلمه کو خو هغه وخت کې دوی فکر کوم چې زموږ رابطه ونه سوله ورسره خو اوس خوشحاله یم چې له ما سره په خپرونه کې دی ډېر په احترام باندې شراغلاس وایم عبدالرحیم ایوبي صاحب شراغلاس مننه ډېره زیاته مننه تاسو ته پرې جان تشکر ډېر زیات خوشحاله اوسئ مننه خیر اوسئ نو دا خو به پوښتنه بیا جنې کوو چې دا څنګه اول ولې نه راتله پروګرام ته دا یو کال موږ منتظرولو خو اول غواړم چې دوی دا ویډیوي کلیپ تاسو یو بایوګرافي ده له موږ سره دا وګورئ بیا بېرته راځو بنډار ته ادامه ورکړو عبدالرحیم ایوبي د حاجي عبدالکریم ایوبي زوی په 1950 لمریز کال کې د کندهار ولایت په یو دیندار او روشنفکره کورنۍ کې زیږېدلی او د 2 کلنۍ په عمر د مهاجرت دیار ته کوچېدلی. ایوبي د ښوونځي لومړنۍ دوره د بلوچستان ایالت په پېښین ولسوالۍ کې ترسره کړې او ثانوي دوره یې د کوټې ښار د سپیشل های لیسه کې بشپړه کړې. نوموړې د ښوونځي تر دورې وروسته د بلوچستان ایالت د ساینس کالج په دولتي پوهنتون کې خپل لوړې زده کړې پای ته رسولي. البته لوړ تحصیلات په افغانستان کې د پولیټیکل ساينس په برخه کې کړي دي. ایوبي د افغانستان اسلامي جمهوریت نظام پر راتګ سره هیواد ته راستون شو او د کورنیو چارو وزارت په چوکاټ کې د پولیسو د افسر په توګه په مختلفو مهمو پستونو کې په ځانګړي ډول د عملیاتو قطعې د قوماندان او د هیواد په جنوب لویدیځ ولایتونو کې د عمومي شاهرا د مسؤل په توګه دنده ترسره کړې. په 1988 کال کې د ټاکنیزو مبارزو په پار نظامي دنده پرېښوده او د پارلماني ټاکنو په دویم دور کې د کندهار ټاکنیزې حوزې څخه ولسي جرګې ته نوماند شو. هغه د سیاست په ډګر کې د لوړو رایو په خپلولو سره د ملت د استازیتوب دنده ترلاسه کړه. نوموړي د هیواد د سیاسي وضعیت په درک کولو او په ملي محور د افغان ولسونو د راټولېدنې جدي اړتیا ته په کتنې سره د تعلیم اتفاق کار تر شعار لاندې د افغانستان متحد ملت ګوند تاسیس کړ او دغه سیاسي حرکت د 22 ولایتونو د دفترونو په چوکاټ کې د هیواد ټولو سیمو ته ورسوه. بیا هم زموږ بنډار ته شراغلاست. نو اوله پوښتنه خو دا چې څنګه تاسو دا یو نیم کال نه راتلی زموږ خپرونې ته؟ زه فکر کوم چې که موږ واسطه نه وکوي نه د واسطې خبره نه ده. کله چې تاسو په یو بل ټلویزیون کې فکر کوم چې په هغه وخت کې ستاسو یو همکار زما سره تماس ونیوی هماغه زه په سفر کې وم په بغلان کې وم او ما ورته وویل چې زه خپرونې ته نسم یو خو د هغه تلویزیون چې کوم د نیوز چینل لري له هغې سره د ډېرو وکیلانو هم نه ده جوړه یو هغه هلته دا سیکورټي چې ده ډېر تنګول کوي هغه تنګول یې یعنې د ریاست جمهوري دغه سیکورټي سخته ده نو څو وارم په هغه تلویزیون کې زموږ جنجال هم پر دې باندې سوی دي خصوصا چې بیا موټر په حیواناتو تلاشي کوي بیا ماته خوند نه په هغې باندې ډېر مېلمانه زموږ شو هغلته سیمه خو خو داسې هغه هم تاسو ته معلومه رسي هغوی ته نو د موږ نه زیات د تریټس یې ورته ډېر زیات که نه خو په هر صورت موټر تلاشي کوي موږ به کښته کېږو خو موږ به امنیت ساتي که د ځان ساتي خو په هر صورت دلیل عمده دلیل دا اوس ما په یاد سي تقریبا
ستاسو خبرونه نه وي هم وه او بل متاسفانه زموږ ته په ټولنه کې درڅو چې یو خپرونه عادي سوې نه وي منفي په حوج کې قرار لري که نه په هغه شپو کې ستاسو پروګرامونه نه وي ډېر خلک د ترس هم نه سو درکړی اما زه خپله په بغلان کې وم که زه ډارېږم نه راتللم صحیح نو موږ ولیدل چې اول تاسو چې افغانستان ته راستانه سولئ تاسو په نظامي کې ولې پولیسو کې نو دا راته وایي چې دا څومره وخت چې په پولیسو کې تېر کړي هغلته د یو سرباز د یو عسکر د زړه نه هم خبر سولې نو دا راته وایي چې دا دومره وختونه کې د موږ د سربازانو او د پولیسو ژوند یا د نظامانو ژوند تا ته څومره بهتره ښکارېږي هغه وخت کې اوس کې څه فرق راغلی ډېر فرق راغلی دی کله چې په 2003 کې په 2002 کې زه کندهار ته راغلم او بیا زه په شارع یعنی هایوې پولیس کې چې سولم هغه وخت د اوس د پولیسو ترمنځ ډېر فرق دی اوس الحمدلله یعنی مخ په شتوب دی ډېر زیات اوس موږ مسلکي پولیس لرو یو منظم نظام لرو منجمنټ لرو اداره لرو د 2008 پورې د انډیوالۍ خبرې وې یعنی شخصا ما سره 400-300 کسان چې وه چې په پوستو کې به راسره وه یا په شارع پولیس کې راسره وه دا ما په خپل صلاحیت باندې نیول په خپل صلاحیت ورته جواب ورکوی خو قرار د پولیسو اکاډمۍ جوړې سولې په همدا شکل باندې نظام د سره جوړ سو سیسټم جوړ سو اداره جوړه سوه منجمنټ جوړ سو ډېر زیات فرق کړی دی دا خو آیا د دوی په ژوند کې مثلا په نورو ملکونو کې که موږ وګورو په خارج کې نو دوی ته ډېر معاش هم ډېر شي یا که معاش ډېر کم وي خو د ژوند نور اسانتیاوې ورته وي مثلا دوی دپاره خاص شفاخانې جوړېږي صحیح ده د دوی دپاره څه ورته خاص تخفیفونه یې که دوی فامیلي چېرته په چکر باندې زیار چېرته ځي نو آیا دغه شی نظامیانو متاسفانه چې موږ مقایسه د نورو ممالکو سره نسو کولی بدبختي دا ده چې زموږ د ادارې په فراز کې چې کوم خلک راځي هغه لیمیټ نه لري د غلا لیمیټ نه لري د پیسو د پیدا کولو لیمیټ نه لري د کورونو د جوړېدلو لیمیټ نه لري د خپل ژوند خپلې خزانې یا جیبونه ډکولو یعنی یو مقدار یې نه دی معلوم لیمیټ یې نه دی معلوم دی په څومره غلا مړېږي د ته څومره کورونه ضرورت دی دی څومره موټرانو ته ضرورت لري د اولادونو څومره پیسو ته ضرورت لري اما په ټول عمر کې استفاده د امنیتي ارګانونو خصوصا د سربازانو څخه کړې ده اما دا مقایسه د نورو ممالک په مقابل کې نسو کولی ایبي صاحب کله چې تاسو پارلیمنت کې ولی ځکه چې تاسو ما درته ویل سربازانو د زړونو نه خبر ولي داسې نه کېدل چې داسې یو څه ورته وایي پیشنهاد هم ورکړی وي چې دوی ته څه که تنخواوې نه زیاتېږي باید دوی ته داسې د دوی کور والا کوشنیانو ته مکتب کې داسې تخفیف یا په علاج کې میډیکل هغه کې دوی ته باید تخفیف ورکړی شي دوی ته باید خاص شفاخانې اوسېږي داسې نجیبې موږ ډېر زیات کوشش کړی دی او خصوصا ما د سربازانو دپاره خپل په 8 کاله وکالت کې د امنیتي طلبات او د سربازانو په متعلق باندې او د ملکیت ما په درو شیانو باندې ډېر زیات فوکس کړی دی او موږ ډېر ښه قانون د دې دپاره جوړ کړي تصویب سو پاس سو رئیس جمهور هم توشیح کړي اما متاسفانه بدبختي دا ده چې کرپشن یا فساد دومره زیاته رسېدلی دی چې هر څه د پښو لاندې کېږي قانون تر پښو لاندې کېږي د څرنګوالي او عادي او قضایي ارګانونو کې رشوت حوج ته رسېدلی دی اداري فساد په ټولنه کې خصوصا په دولتي دوایرو کې بې انتها زیات دی داسې نه دی چې موږ قانون نه لرو یا داسې نه دی چې موږ خپل سربازان په نظر کې نه دي نیولي یا د دې دپاره حقوق قانون شته که هغه قانون عملي سي حدي اقل که د ایران یا د ترکیې یا د پاکستان یا د نورو پولیسو په مقابل کې یا د هند په مقابل کې اما که کم زیات خو نه دی اما په موجوده وخت کې چې جنګي حالات دي او موږ احتیاج یو موږ مرستې اخلو که عملي سي بیا هم زموږ د سربازانو دپاره ډېر زیات مسایل په نظر کې نیول سوي دي بدبختي دا ده چې په رهبري کې خپله تاسو په یاد چې ولسمشر ویله چې وزارت داخله د فساد زړه دی او د هغه باوجود چې رئیس جمهور دا خبره کړې ده او د ملي امنیت ادارې څخه ډېر پاک او سپېڅلي افسران په وزارت داخله کې ځای پر ځای که مګر نتیجه در اوسه پورې موږ وینو چې یو بچی د یوې مور شهید سوی بچی بلې مور ته وروړي حتی داسې هم سوي دي چې یو ژوندی سرباز د بل سرباز جنازه یې کور ته وروړې ده د هغه کونډه ښځه د هغه ورور کړې ده 3 کاله بعد دا ژوندی کور ته راغلی دی چې کتلی دي داسې څه سوي دي ستاسو یو عکس دی له موږ سره هغه ګورو بیا غواړم چې له تاسو کې یو پوښتنه وکړم
دا زولنې دا زولنې دلیل دا و نجیبې چې ما د بې عدالتۍ په خلاف د قوم پرستۍ او سم پرستۍ په خلاف او د رشوت او چور چپاول په خلاف باندې په پارلمان کې ډېرې هلې ځلې وکړې اما یو ورځ دې ته مجبوره سوم چې زه ملت ته وښیم چې زموږ لاسونه او پښې تړلې دي او دلته د زورورو بدماشي ده شانو په پارلمنت کې وکیلان هم په زولنو کې دوی مجبوره دي یا دوی یعنې کله چې ما دغه حرکت وکړي دا په داخل د پارلمان کې خو نږدې بیا زه وژل سوی یم نه وم کله چې زه د موټره کښته کېدلم او زما تورې جامې وې او په لاسونو کې م زنځیران ول ډېرو ملګرو راله پارلمان ته فکر کاوه چې حکومت مې ولدي ځکه زه له شوخ وکیل وم جنجالونه مې زیات کوله او په داخل د پارلمان کې هم وکیلان حیران و چې دا څه وسوه تر څو چې رئیس د پارلمان مې دې ته مجبوره کوي چې هم به بخښنه غواړي او هم به دا کوي چې هغه موضوعات چې موږ مطرح کړي دي یا په کمیسیونونو کې چې کوم قوانین تصویب سوي دي د هغه په عملي کولو کې به د اجرایه قوې همکاري نه کوي اجرایه قوې د پارلمان همکاري ته ضرورت لري مګر نه په دومره کچه باندې چې موږ هر څه اصول او مقررات چې ده یا وجداني مسؤلیت چې لرو هغه ته پښو لاندې کوو بیرته به راځم دې خبرې ته دا وخت دمره دمه اخلو بیا بیرته راستانه کېږو بنډار له نجیبې سره یو وارې بیا شو راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره او موږ چې دمې ته ولاړو نو موږ په یو ډېره مهمه موضوع باندې چې ما تاسو سره عکس هم د ایوبي صاحب شریک پوښتنه مې درلودله خو فریم کومه پوښتنه لري و بالکل زه وکیل صاحب څخه دا پوښتنه لرم چې دغه زولنې د وتړلې نو د دې بعده دته یو مقام حاصل سو د خبره ومنل سول خبرې سولې هغه د ډېر عاده پورې رئیس د پارلمان دې ته متوجه سو چې زه نسم کولی چې د اجرایه قوې تر فشار لاندې ټول کارونه یعنی د حکومت په ګټه باندې وکړو هغه د عقل زموږ خبرو ته به غوږ نیوي او بیا خبرې به تعقیبولې او په اخر په ختم د مجلس کې چې کله به مجلس ختم کېدی چې موږ په اصطلاح ورته وایي جنبندي بیا په هغه کې هغه زموږ خبرې د ښکولې او په مکتوبي شکل بیا هغه تعقیبولې همدارنګه اصل خلکو ته وښوله چې تاسې زموږ څخه ډېره زیاته توقع د دې پارلمان ګیلې لري هغوی داسې وایي چې ما مخکې ځکه هغه د سربازانو پوښتنه م ځکه وکړو دا خبره تاسو ځینې خلک دا وایي چې مثلا یو شمېر ټول نه یو شمېر وکیلان چې دي هغه واقعا چې وطن ته کار کوي خو په هغه ډېرو کې هغه څه وایي وچ سره لامدم سوځېږي که نه نو ډېر خلک بیا دا ګیله کوي چې نه دوی هم لکه څه غږ نه ده پورته کړی یا دوی هم مهمه د ټولو غټ مشکل په افغانستان کې دا دی چې ولس غوښتنې لري اما د غوښتنې د عملي کولو دپاره د پولیټیشن یا د سیاسیونو سره کومک او همکاري نه کوي کې کوي د ډېر مصرف په مقابل کې یعنی تاسو اوس وګورئ که په پاکستان کې وګورئ کله چې یا په ترکیه کې وګورئ کله چې یو سیاسي سړی د ملت په ګټه باندې خبرې کوي ملت ورسره درېږي دلته چې ته یو سړی دلته خو دوی وایي چې موږ خو ووټ ورکړو موږ خو کامیاب ووټ په پیسو دی ووټ په 1000 افغانۍ خپله رایه خرڅوي په 2000 خپله تذکره خرڅوي په 200 په 300 رایې پارلمان ته دا اوس پیلاله وکیلان راغلي دي یعنی ولس ځان داسې ګڼي چې دوی په هېڅ شي کې ګرام نه دي مګر ما د تېرو 8 کلونو څخه راپدې خو ولس ته خپله ستونزه ښولې ده چې ته فقط ګیلې مه کوه یعنې ته وګورې یو ملت بېچاره ملت بېچاره دی تا ملت په ټولو دنیا کې نه وایي چې زه بېچاره یم ملت چې د 200 کسانو په مقابل کې شکست ومني یعنی بېچارګي په معنا د شکست کله چې د 200 اشخاصو چې هغه په راز د قدرت کې دي د هغو په مقابل کې دا اقرار کوي چې ملت بېچاره دی ملت چې ځان ته بېچاره وویل د غله دپاره د کار سم کوي ځکه چې هغه ستا په ذوب ستا په کمزوري خبر سو چې تا په بېچارګي باندې قناعت کړی دی او بلکې فخر په کوي او دا د حل لاره نو موږ ملت ته دا وایي چې ته بېچاره نه یې ته د دې خاورې خاوند یې مالک یې څوک چې ستا په نفع باندې خبرې کوي او ستا د هغه تر شا ودرېږه نو بیا کولی شي چې په ټولنه کې مثبت تغیرات منځته راسي یا اوس ګورم موږ
100 میلیونه افغانان چې 18 کاله پرې کړي دي باید خپل سرنوشت وټاکي په یوه نامه په بل نامه باندې دا 9 میلیونه سول بیا د انتخاباتو په ورځ باندې په سوونو ځوانانو قرباني ورکړل مګر 1.5 میلیون راونه وتل د خپل سرنوشت ټاکلو دپاره بېغوري یې وکړل او جلسو ته د پیسو په مقابل کې راکړل پیسې به ورکولې ترانسپورټ به ورکولې وای پیسې به ورکول چې بقاعده خلکو شرکتونه خلاص کړي محصلین یې بول سپین ږیري یې بول مشران یې بول اخر یې دا و چې ټول سیاسیون یې غافلګیره کړل فکر یې کاوه چې زه رای لرم مګر د انتخاباتو په ورځ دپاره یې امادګي نه ونیولې خلکو په کور کې پښې وغځولې پرېوتل راونه وتل نن دا د موږ د بنبس او د بحران سره مخامخ صحیح اوس یو بازي یو ګیم څه پوښتنې ما تاسو تیارې کړي دي او تاسو ځواب به صرف نو په اشاره راکوئ که جواب هم وي خو دا که جواب هم نه وي نو دا صحیح ده نو ستاسو کیمره هم دا ده دا صحیح ده اولنۍ پوښتنه په هېواد کې د نامنیو یو علت په افغانانو کې د ملي یووالي نشتون او بې اتفاقي ده تیرې پارلمي ټاکنې شفافې وې د دې په مقابل کې بله و د دې په مقابل کې صحیح ده په پارلمان کې د ځوانو وکیلانو شتون یو مثبت کار دی دغه موجوده پارلمان کې دا موجوده و صحیح ده نه اوس غواړم دا ما لپاره لږ جالبه دی څنګه نه جواب هم ولې نه و ځکه چې د خلکو توقع دا وه چې ځوان وکیلان به پارلمان ته راسي او هغه به ملي ګټې په نظر کې ونیسي او هغه به د فساد په مقابل کې مبارزه وکړي اما متاسفانه چې په دې پارلمان کې داسې ونه سو خو دا کم وخت کې تاسې وینئ دا اوس فلحاله په دا 3-4 ورځو کې پارلمان څومره بې عزته سوی دی څومره سپکې سپورې ورته ویل سوي دي یعنې ته په خدای باور وکړه چې زما په دې قوه باندې خوا به ځکه زموږ نظام د درو قوو څخه جوړ دی چې وایي اجرایه ده یوه مقننه ده یوه قضایه ده کله چې د یو چا د اشتباه په خاطر د غلطۍ په خاطر د اولس دغه یو کور چې مقننه قوه ده هغه دومره بې عزته سي چې د غله نوم پر کښېښول سي د رشوتخور نوم پر کښېښول سي د پردیو د استخباراتي کړیو د جاسوسانو نوم ورباندې کښېښول سي حتی دا ورته وایي چې ستا په موټرانو کې قاچاق انتقالیږي ستا په موټرانو کې انتحاري انتقالیږي بیا نو د دوی شتون د دې ځوانانو شتون په پارلمان کې زما دپاره د سوال وړ ده یعنې ما غوښته چې زه دا نن و سبا کې ټلویزیون ته ولاړ شم زه د دې قوې دفاع وکړم چې دا قوه نه باید بې عزته سي ځکه چې دا یوه قوه ده چې اوس فلحاله مشروعیت لري که ښه دی که بد دی یا حکومت مشروعیت ته لاس ورکړی دی قانوني وخت یې پوره کړی دی د انتخاباتو نتیجه نه ده معلوم او بیا دغه اجرایه قوه د همدې قوې څخه مشروعیت ترلاسه کوي دا چې په دې نامه متهمه سي چې غل یې جاسوس یې قاتل یې یعنې ځوانانو ونه کولی سوله هغه توقع چې خلکو درلودل په دې موجوده د ځوانانو پوره نه سوه د ځوانانو پوره نه سوه جنکۍ به دې ګټي ده صحیح ده هغه رهبر چې د هغه کورنۍ په بهر کې ژوند کوي آیا هغه به د هیوادوالو د درد څخه خبر وي هغه رهبر چې خپل فامیلي خارج کړي نه نو دا خو چې اوس ریاست جمهوري ته ولاړ دي ټول متاسفانه فامیلونه حتی زموږ د دواړو رئیس اجرایي هم او بس دا زموږ بدبختي ده دا زموږ خو د یو په امریکا کې د یو په هند کې دي دا زموږ بدبختي ده دا د افغانستان د ملت یو بدبختي ده چې پر موږ باندې همیشه پردي مسلط کیږي ځکه چې وایي که نه وایي ځکه هغه سوځېږي چې اور پې بلي چې تا خپل زوی لور باندې وځي مکتب ته یا کار ته استاد رضا دا رپیش دا به ژوندی کور ته راسي که رانسي نو بیا به تا ته مهمه چې د وطن امنیت څومره مهمه ریداري نو زه هم دغه وایم چې خدای هم په شکر دغه زه د وکیل خبره کوم چې تر څو پورې د ارت په سترګو یې وینئ په غوږونه یې اوري بیا هم روانستئ که نه ښه فکر کوئ ځینې وکیلان وروسته له دې چې ولسي جرګې ته بریالي شول دوی نور ودونه وکړل کېدلی شي نه جواب صحیح ده یو ځای هم پکې ښه تاسو ماته کړي دي دویم زه دې نه هم خبر زه دې نه هم خبر خو دا پوښتنه ستاسو دپاره نه وه داسې په کومه دوره کې تاسو وي په هغې کې څو وکیلانو د هغې وو دا مو زه سرپرایز کړم زه واقعا نه هم خبر دماغ نو بیا بېرته راستانې کېږو بنډار د نجیبې سره
یو وار بیا شو راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره پوښتنې زمونږ وې و یا نه خو خبره راغله زه نومه خبرې وکیل صاحب د دویم واده نه یا د نه پوهېږم چې دویم واده نه خو د واده نه زه نومه خبر نو زما مور اکثره وایي دا پښتانه سي دي وایي دوی ډېر پیسې پیدا کړي اول کار دا کوي واده کوي دا خبر تر څو پورې رښتیا ده زما پلار خوارکي ته به ویلو هر وخت فقط یوازینۍ خبره دا نه ده چې ډېرې پیسې پیدا کړي واده کوي او ښه دا ښځې د تسلۍ دپاره بعضې وخت دا خبرې کوي چې یعنې په ما کې هېڅ مشکل نه و موجود زه بلکل هر کار مې هر کار مې د پاکستانیانو پر شان ټیک ټاک و اما نو خاوند مې ضرورت نه درلودی چې واده مګر داسې نه ده پیسې ډېرې ولې پیسې څنګه مصرف کوم دا خپل ځان ته برات ورکولو دپاره ښځه د کوشش دا کوي مورې والې ولیدلو دا ته سیارو موږ وړکي نه دغه مور مې دغه یوه خبره کوي دا خبره نه ده زه فکر کوم چې ضروري چې نه یي څوک نه کوي جنجال ځان ته واچوي صحیح ده چې مجبوره سي بیا نو بیا صحیح ده اوس بلې پوښتنې خواته د ځینو وکیلانو سرې سترګې د دې شاهدي ورکوي چې دوی د شپې تر ناوخته ویښ پاتې دي نه خو معلومه نه ده چې ولې ویښ پاتې دي ښه مختلف دلایل دي صحیح ده ښه د ځینو کسانو لخوا د د ګیرې پرېښودل د دې لپاره دي چې خلک ورباندې باور وکړي نه خو همداسې ده که نه دا ما خپله د تجربه که نه ځینې خلک ګیرې د ځینو کسانو اوس خو اکثریت دا کوشش کوي مګر اوس یې دا اعتماد هم د لاسه ورکړی ښه اوس ګیرې اوس به یو بل شی فکر ورته کوي نو کوي هغه بیا کوي ښه تر راتلونکو 5 کلونو به په افغانستان کې سراسري سوله وي و انشاءالله ناامیدي نه کوو انشاءالله په ښځینه سیاسونو کې فوزیه کوفي به لومړنۍ ولسمشره وي په آینده کې فکر نه کوو نه ښه صحیح ده په هیواد کې یوازینی ولایت چې ښه امنیت لري پنجشیر ولایت دی بله پنجشیر او بامیان ښه صحیح ده په کندهار کې اوس هم داسې ښوونځي شته چې د طالبانو لخوا بند پاتې دي نه یا و تاسو نه ګورئ ښه صحیح ده پارلمنت ته په کامیابېدو سره د یو شمېر وکیلانو کورونه په سیمټي دیوالونو پوښل کیږي راتلونکي ولسمشر ښاغلی عبدالله دی زما په نظر و ښه پارلمنت کې د خلکو د غږ له کور څخه د جنګ په کور بدل شوی دی نه اخو جواب ودی ښه صحیح ده اوس هم تاسو ته یو څه غږونه لرم ګورو چې سیاسي غږونه دي شخصیات سیاسي چې تاسو یې پېژنئ که نه ګورو چې اولنی غږ د چا دی یو څوک دی او تاسو یې پېژنئ پشتون، هزاره، ازبک، تاجیک، زنجبیل. ما از گذشته تا با امروز با هر نوع حرکت افراطی ولو اسلامی باشه با او موافق نبوده و مخالف هستیم. امیر صاحب مسعود شهید بله صحیح بلغک For the cause of peace, for restoration of peace, we not only give up our posts, but we are ready to sacrifice our lives as well. I depend on the will of the people, of the people of Afghanistan. Dr. Saab Abdullah? No. Dr. Sebesayu? Dr. Saab Ashtabani? No. Dr. Saab Najib? Ivo. Dr. Saab Najib. Dr. Saab نجیب ما ډاکټر صاحب نجیب انګلیسي نه واورېدل و ډېر کم ما هغه کلیپونه را پیدا کړي چې لږ میلمنو ته لږ هغې او بله رسې کله موږ خپلې ژبې نه بلې ژبه وایو انګلیسي نو د موږ ټون هم فرق کوي که نه او دوی کمه انګلیسي کوي چې خو راځي بل غږ اورو پیسې درست دی بعضې مشکلات په ژوند کې علي ولې پیسې هغه وسیله نه ده چې د ژوند ټولې چارې درستوي مینه د په پیسو نه کېږي روغ صحت دی په پیسو نه کېږي خوب دې سړي ته درست ښه چپرکټ به رانیولی شي ولې خوب په پیسو نه شي رانیولی قهرمان شهید قهرمان ستاسو په دوره کې ستاسو همکاره وایي ډېر خوږ سړی ډېر په دې وطن مین سړی و ډېر د وطن دپاره یې هلې ځلې کولې خو افسوس چې د افغانانو میموري کارډ ډک شوی دی
منفي دپاره ډېر ژر ځای لري جیبې ډېرې غټې دي عامه مثبت خبرو د پرمختګ خبرو دپاره د افغانانو میموري کارډ ټک دی یا موږ دا وایي چې زموږ ټولنه دا خبره ما هم زموږ بدبختانه خلک منفي خواته ډېر ژر ځي او ډېر په تیزۍ ورواني ډېر زیات یعنې موږ په دا فیسبوک کې په یوه پیج باندې په یوه نامه باندې مې یو وار پوسټ کړی دی 10 منفي کمنټه مې د نورو آیډیانو څخه ورکړي دي هغه لکه د اوښ کتار پسې تللي دي په هغه پسې دې ته نه دي کتلي هغه پوسټ مې بیا ورته کړی دی 10 مثبت مې ورته کړي بیا مثبت پسې تللي دي بالکل یعنې یو نوم دی یو آی ډي ده یو پوسټ دی منفي کمنټ هم موږ خپله ورکړی دی چې ګورو چې د دې نه افکار وګورو هغسې پسې تللي دي دغه کمنټو ته یې کتلي دي پوسټ متن یې نه دی کتلی کمنټ پسې کو بیا هم پر دغه آی ډي باندې بیرته هغه پوسټ کړی دی بیا هم په هغو آیډیانو باندې بیرته 10 مثبت کمنټ ورکړي دي بیا هغه پسې تعقیب کړي دي یعنې د دې څخه دا معلومیږي چې زموږ په ټولنه کې منفي هاوش ته رسېدلی متاسفانه بس دوربین یې اخیستی دي دوربین یې اخیستی دي د یو چا خالیګاه ګوري د یو چا کمزوري ګوري د ده په سوچ د ده په فکر باندې ځکه خپله د انتخاب نه لري د بل په انتخاب کې دی ګرځي او بیا په هغه باندې تهمات هغه باندې توهین تحقیر تهدید څه چې د لاسه کېږي صحیح بل غږ اورو چې بل غږ د چا دی An interim government should be established. This will make the national army and hold elections. And we are hopeful that through this, if all the parties accept this proposal, then they will sit together and make this interim government. که دا مو پیژندلو ما فاریاب تاسو ته یو ډېر غټ انعام درکوو خو دا ما ډېر په مشکله را پیدا کړی دی دا غږ دا په موجوده پولیټیشن و ځان یې ریاست جمهوري ته هم کاندید کړی په دا اوس کې خدای د ځوانۍ د ډاکټر جلالي نه ډاکټر عبدالله نه ایس په دې اروا په نسي شکه چې دا د به انګلیسي کې دا سپیچ ورکړي پدرام نه د موږ ډېر محترم انجینیر ډاکټر اشرف غني نه انجینیر حکمتیار صاحب حکمتیار صاحب دا ګر څنګه ښه انګلیسي ویل ما خو اول وار دي چې اورم ما نه ده اورېدلی کېدلی شي وایي چې حکمتیار صاحب عالم سړی دی با تجربې سړی دی اما انګلیسي مې نه ده اورېدلی بل غږ یک لعنت است تریاک و فیصله را به حکومت مرکزی ما کده ما عملی میکنیم با وعده خارج ما قطعا اعتبار نداریم او نه یه امید داریم که عملی خواهد شد د طالبانو د تاریخ سړی خو دی که نه د هغه وخت و د نوی نوی حکومت راغلی د طالبانو حکومت نه د قاضي صاحب حکومت راغلی نوی دا د ننګرهار ډېر ښه فکر کوم چې حاجي صاحب ظاهر صاحب کدیر حاجي صاحب کدیر شهید خدای دې وبخښي اوس باندې یو پوښتنه د دوی زوی له تاسو سره په یو دوره کې و پلار یې دومره مینوال یو غټ نوم نو دا زوی ولې هغه ځای د پلار خیر خو نسو نیولی خو بیا هم پاتې راغی ولې نو زه هم پاته نه دی راغلی پالوټکس یې وکړي دوې دورې د معاون د پارلمان سو اما دا چې په پېښور کې د بدرمنیر فلمان ډېر کتلی دي نه ډایلاګ وایي که نه نور ښه سړی دی د کار سړی دی نه د کار سړی دی هغه خبره دي صحیح ده متاثره دی که نه فلمونو څخه خو داسې اوس دې دوره کې څوک ولې پارلمان کې نستی زه کولی سم چې هغلته یو ښه پښتو فلمونو کې بدرمنیر صاحب د خدای وبخښي نسته حاجي صاحب ظاهر ته موږ کولی سو ښه رول ورکړو د نه اوس پلټې څنګه نه ډېر په احترام شوخي والا موږ هم ډېر احترام ورته نه اوس خو موږ ډېر کسان یو چې موږ ډاکټر صاحب اشرف غني کستانو وولو فکر یې کاوه چې موږ د ده دپاره په زیان یو او دا چې څه خیاطان یې درلوده چې هغه به د ده دپاره کار وکړي مګر خیاطانو هغسې کوي بېچاره یې کوي رسه په ټول زور قوت سره 15 لکه رای ورته وانه خیستلی او پر موږ یې د ډوزمارانو نوم ایښی و موږ یې د نظام خلاف صحیح د تاسو سره بنډار نور غږونه هم لرمه بنډار همداسې ادامه لري په دا وخت دمه اخلو د مینې وروسته راستانه کېږو بنډار د نجیبې سره
یو ور بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره او موږ د ایوبي صاحب سره چې کوم غږونه د سیاسي مورد ساتلو هغه بازي په مخ کې په وړاندې ورسره وړله راځئ چې ولاړ سو بل غږ واورو چې دا د چا دی او څوک دی موږ نورې نه دلته ملیشې غواړو نه ملیشې زموږ په کار دي موږ د خپل وطن دفاع کوی چې د افغانستان ټول ملت ته وایي هغه ملیشې دي ځان ته جوړې کړي او دا نور هغه د 20 کاله د مخه حکومت نه دی چې ملیشې شوې بیا د ملیشو سره تقسیم سو او افغانستان ټوک ټوک جنرال عبدالرازق شهید صحیح یو بل افغان بچی چې په وطن واقعا ډیر زیات ډیر زیات بل غږ د پښتنو جرګه ده بل ځای کې سړی هلته چل ول کوي په جرګه کې به پاکه خبره کوي رښتیا خبره به کوي محمود خان اڅکزی خو هر افغان پیژني هر پښتون یې پیژني او یو ډېر بهترین سنجیده دروند سنګین پولیټیشن دی مشر دی او زه خپله د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ غړی وم د کوټه کې وم چې د سنګر یونټ انچارج وم او دغه لږو ډېر چې و سیاسي فعالیتونه کوم دا هم د محمود خان برکت دی چې د هغه څخه مو د الهام اخیستی زده کړه بل غږ اورو ما لاره به نه نیسې او که په غلا د لارې نیولې بیا نن اختلاف ده دا خبره سبا بغاوت ته رسېدی سي دغه ملک د بغاوت حالات دغه ذموار باید تا رویوي ما اخلاص او وفا نن هم ښکاره ده او پرون هم ښکاره وه فضل الرحمن چې په مولانا ډیزل مشهور مولانا ډیزل دیم بیا د وفا خبرې کوي د باندې مور خبره وي پزه دې پریس نو ډېره زیاته مې دا چې په خوړو کې هم چې خوښېږي تاسو خپله موږ نن یلدا جانې چې دي نو ډېرو بخښي داسې یو څه پخ کړي دی خو هغه زما زه خپله هم اشپزي سره شوق لرم او خپله هم اشپزي کولی شم او خوښه مې هم ډېره ده نو همدغه کوم شی چې دی نن پخ کړی دی دا مې هم خوښ دی او خپله بېنډۍ مې خوښې دي بېنډۍ په یخچال کې پرتې ویل مې چې بېنډۍ پخ کوی نه مې مخکې دا خو انتخاب دی نو تاسو ویلې چې اشپزي سره شوي نو دا اوس تلویزیون باندې خو دروغ هم نسي ویلی آیا کور کې کومه ورځ پخلی کوئ اوس بیخي بېکاره یم معاون د اشپز نو کوم خواړه خوندور پخوئ بیا ما فریا یو ورځ مېلمانه یو منتونه سم پخولی نور کابلي به څنګه وي کابلي بریاني کړایي خو تاسو ویل چې تاسو رسټورانټ په فکر کوم په دې خاطر باندې تاسو ټول درلودي نه شوق هم لرم خوښ مې او بخیر لاس مې چلیږي یعنی خوند راکوي دا خو به د کور ودانې دعا نه ولا سکش کې پارلمان نه پاسې دلته لموږ سره اشپزي وکړي د پارلمان په وخت کې مې ورسره کول اشپزي ورسره کوم کار ورسره کوم یعنی هر کار کوم په کور کې جدي بیخي یعنی په دې شیانو نه شرم نو دا د موږ پرونه خو بس کوم سره یو دا کالي نه سم منځله او تکوله او خپل یوازې کوله سم یو چې سفر کې هم کوله اما منځله نه سوا نور د کور په کارو کې باید کار وشي تاسو ویلې چې په افغانستان کې موږ جامع کې دا یو هغه داسې کله موږ نورې نجونې یا ښځینه تشویق کوو چې سیاست هر مسلې ته رسي خو کله چې د موږ د کورنۍ ښځو خبر راځي د نجونو نو بیا هغه موږ په کور کې قید ساتو بیا غیرت رامخته خو د ستاسو مېرمن ته چې موږ ګورو دا یو مثال داسې دی چې تاسو هغه هم کاندیده ولا هم نو څنګه د ستاسو سوچ فکر د دې نورو نه تغییر کوي زما سوچ فکر په دې تغییر کوي کله چې ما خپل مشران لیدل دا رهبران چې د بل لوڼو ته دا دعوت ورکوي چې راسه جلسو ته راسه غونډو ته ورسه ټلویزیون ته ورسه دا وکړه اما کله چې د خپل لورو خور و د خپل د کور ښځې موضوع راله بیا به غیرت رامخته کوي او خپله ښځه به په چاردیوالي کې د غیرت په نامه باندې او د بل لور ته ما د ځان سره دا سوچ ولګاوه چې نو د بل لور د چا ده که نه خو یا مې خور ده یا مې لور ده یا مې د دې وطن ده که داسې چې رهبران د بل لوڼو ته
په بده سترګه ګوري او خپله بیا ښه بولي نو ما ویل چې نه که زه سیاست ته د بل خور راغواړم اول به مو خپله خور چې الحمدلله په جلسو کې مې خوندې نه یوه نه دوې درې خوندې درې سره کمې ښځې د بل د راغوښتې ده خپلې ته مې هم ویلي دي اجازه مې ورته کړې ده چې د بل د دم په ټلویزیون کې تعقیب کړی ده خپلې ته مې هم ویلي چې ورسته په ټلویزیون کې کښېنه یعنې دلته بدبختي دا ده چې یو سړی پر خپله خور باندې هم شک وکړي نو دا خو د شک خبره ده بله خبره خو راځي نه یعنې ته ډار کوې یا ته د بل ودې ته دعوت ورکوې او خپله د چاردیوالي کې د غیرت په نامه کښېنی نو زه فکر کوم چې دا د ټولو لوی بې غیرتي ده یا په هغې که په هغه خور خپله انتخاب دا وي چې زه یې نسم کولی زما سیاست نه دی خوښ زه ټلویزیون ته نسم تللی یا زه تجارت نسم کولی یا هغه جلا خبره ده دا چې په هغې کې وړتیا وي استعدا وي کیپسټي پکښې وي او ته یې مخه نیسې او د بل د دې دپاره استفاده کوې دا نو بې ایماني ده نو دا بې ایماني چې ده ما انتخاب نه کړله او بل مې دا ویل چې زه د پښتانه په صفت باید قرباني ورکړم ځکه چې دا مشکل د ټولو زیات په پښتنو کې دی او قرباني به زه په دې وایم ځکه چې تاسو په ټولنه کې د ډېرو خلکو خبرې هم اورېدلې بله زه په مجلس کې ناست ویم زما کینیان په ټلویزیون باندې دا و چې دا معترض کاندیدان کې ول زه په مجلس کې ناست ویم چې سړي باید خبره کړې ده یعنې تا ته زموږ ټولنه معلومه ده که او ما ورته ویل چې ولې تا تکلیف چې شي یعنی جنجالونه مې سوي دي دا اسانه خبره نه ده لکه دا ته چې اوس ته ټلویزیون ته راغلی تا ډېر غټ ریسک اخیستی دی لکه پریا چې اوس راغلی ده دا خصوصا دا چې اوس په کندهاري لهجه خبرې کوي او هلته کندهاریان غوړېږي چې او کندهاري هم راغلی ده په ټلویزیون او ورته ناست دی ورته ناست به یي تعقیبوي به یې ګوري به اما بیا به دلته پالوټکس بېګرا رامخته سي بیا به دی بیا د ځانه به یې وایي چې او موږ 15,000 کاله تاریخ لرو یعنې دی غواړي چې تاریخ داسې معرفي کړي چې وحشت و یعنی بدبختي دا ده چې دی د خپل تاریخ وحشي معرفي کوي یا د غیرت نوم باندې ږدي چې پښتنه جمهور کې ته د غیرت تشریح کړه تعریف یې کړه په شرعي لحاظ تجدید چې شي دې غیرت دې ته وایي چې چا ژر خپله ښځه مړه کړله یا ماښام 1 کیلو کچالو راوړي سهار په 15 بجې کې سپورې ویې ټکوي چې ولې اوبه نه دي مالګه دې کمه وراچوي زه چې د کچالو سې یلدا جانې پخ کړي تاسو خوښېږي چې تاسو لږ وخورئ او موږ ته بلې چې پخپله هم اشپزي ستاسو زده ده یعنې موږ هم در ولاړ شو راځئ نو زه یم چې لږ به تاسو وخورئ چې د یلدا جان اشپزي وستایي چې څنګه ده اشپزي څنګه ده خورې دلته راځئ چې تا اول وار پوښتنه جن کوله چې دې دغه کړه ما سودا کې باندې څنګه به صحیح چې پاکستانیان بچه نتونم پاس کلاس بسیار شیرین است بسیار بهترین است تشکر یلدا جانه زموږ ډېره زحمتکشه خور ده او ډېر ښه لاس ډېر ښه خواږه هم لري تاسو او دا کچالو پخیږي خو یلدا جانې په څو رقمه پخی سي کوم نه خو د چا نه خوښېږي هم یې خوښ سي یعنې دا خو ماشاءالله ډېر ښه دی ډېره زیاته مننه ایوبي صاحب چې راغلې خپرونې ته او دا زموږ نننۍ مهرباني وکړئ خپرونه وه کورم ودان او یو ځای به وایو چې افغانستان زنده‌باد نو ښه شپه غواړم ټولو ته په لوی الله مو سپارم تل دې افغانستان زنده‌باد